ټام کیرل وایي چې دا د مینې وخت دی نه د جنګ. یوه ورځ به موږ ټول د خپلو حقوقو خاوندان شو. یو ټولنه به د ماشومانو پر وړاندې زموږ جنسي توپیر چالان وپېژني. موږ له تبعیضي او بېانصافي چالان سره مخ یو، که څه هم موږ خپل احساساتي او جنسي اړیکې له ماشومانو سره جوړوی شو. حتی بعضې وختونو کې د دوی د والدینو نه بهترینې او ښې اړیکې جوړوی شو. موږ حیران یو په دې باندې چې کله تاسو ته د یو بل انسان په باره کې دا وویل شي چې دا نفسیاتي ناروغ دی او یا لیونی دی، نو ستاسو تاثر به څه وي او د هغه کس په اړه به ستاسو څه نظر وي چې تاسو نورو ته د ټولنې د خلاف کړو په اړه ورپېژني. د مرګ او په اور کې د سوځولو وړ دي وګرځوي. دغه تفصیلات او صفتونه چې موږ بیان کړل ښایي د دې صفتونو یو صفت کاپي وي چې کس بد معرفي کړي او د هغه چا به څه حال وي چې دا ټول صفات پکې راغونډ وي. په غرب او شرق کې اکثره خلک او رسنۍ په همدې صفتونو مخاطب کوي او دې ته د بچه‌بازۍ او په بل تعبیر پیډوفیلیا نوم ورکوي. پیډوفیل څه مطلب؟ په لنډه توګه پیډوفیل هغه څوک دی چې ماشومانو کې جنسي میلان ولري، که څه هم د جنسي اختلاف ولري او که نه، په هر صورت د دې ټولو ناوړه توضیحاتو سربیره چې د ماشومانو ځورونکو ته ورکړل شوی او همدا توضیحات بعضې خلک د پردي په توګه استعمالوي چې دې بدمرغیو ته اجازه ورکړي او لاره ورته هواره کړي تر څو دلته شور جوړ کړي او خپل اواز تر نړیوالو ورسوي او په نړۍ کې خپل جنسي تمایلات نړیوالو ته وروپېژني. تاسو شاید د همجنس پرستانو غوښتنو باندې حیران شئ چې دوی په نړۍ کې د پیژندلو لپاره کوي. تاسو به حیران پاتې شئ چې د هغه کسانو غوښتنې واورئ چې خپل جنسیت بدلول غواړي. دا حقیقت دی چې په غربي نړۍ کې د انسانانو جنسیت د ښځینه او نارینه پرته 50 ډولونه پیژندل شوي دي. راځئ نن غربي منحرفه نړۍ په یوه بله نوې چیره وپېژنو. په غربي نړۍ کې داسې وګړي شته چې د نړیوالو څخه غوښتنه کوي چې د ماشومانو پر وړاندې د دوی جنسي لیوالتیا ته د احترام په سترګه وکتل شي. دوی وایي چې موږ د غربي ټولنې اقلیت یو، زموږ غوښتنو ته پاملرنه نه کیږي او هیڅ رول نه راکول کیږي. راځئ خیالي دنیا پرېږدو او ولاړ به شو جرمني ته چې په می میاشت 2018 کال کې د ټیډیکس لخوا یوه خبري غونډه جوړه شوه. هلته به تاسو د طب له محصله مرجم حینا سره مخامخ شئ او هغه په سټیج باندې په داسې یوه موضوع باندې خبرې کوي چې تاسو به بالکل له دې مخکې نه وي اورېدلي. پیډوفیل یو طبیعي جنسي اړیکه ده. موږ باید دلته لږ وقفه وکړو او بیا هغه سوالونه وپوښتو کوم چې زموږ ذهن ته راځي. موږ باید دا پوښتنې وکړو: څنګه د جنسي اړیکو ازادي غوښتنه او د نورو خلکو لخوا د منلو لکه د واورې ګلوله دې ځای ته راورسېده؟ بل سوال هغه دا چې آیا په ټیډیکس د هاینا پریزنټیشن چې پر پیډوفیل باندې و د بحث کولو او هغه هم د عامو خلکو په منځ کې اول ځل و او که دا د دغه فعالیت لپاره یوه اوږده سلسله ده چې بعضې خلکو او تنظیمونو لخوا ملاتړ کیږي او کوښښ کوي چې په نړۍ کې د دې موجودیت ثابت کړي. او خورا مهم سوال هغه دا چې هغه کومې مرحلې دي چې پیډوفیلیا په اړه د بحثونو وړتیا زیاته کړې تر څو دا یو نورمال حالت ته راشي او خلکو لخوا ومنل شي. او د همجنس پرستانو د حرکتونو او د پیډوفیلیا ته ورته حرکتونو کې څه مشابهت دی چې دوی له هغه نه دعوا او استدلال کوي؟ محدودیتونه لرې کول. سیلون ډیوډ امریکایي ژورنالیست دی، وایي که ته د 1950 کال خلکو ته دا خبره وکړې چې له 2 نسلونو نه بعد به همجنس پرستي په لوړه کچه یو عادي او ښه کار ګڼل کیږي، نو هغه به تا د لیوني خطاب و. دا صحیح خبره ده. تر اوسه پورې د پیډوفیلیا قضیه په نوم شهرت لري. حتی په غربي نړۍ کې هم همدا دوی ته کافي ده چې د دې مدافع وکیل ته داسې سخت انتقادونه وروړي تر څو دا په کلکو ټکو وغندي. او که موږ اویایم کالونو ته ولاړ شو څنګه چې سیلیون ویلي نو موږ به په دې پوه شو چې همجنس پرستي نه دومره نفرت شروع کړی څومره چې په 80 کالو مخکې خلکو کول. مګر اوس په غرب کې همجنس پرستي ډېر عادي حال کې ده او له خلکو لخوا منل شوې ده. د پیډوفیلیا حرکتونه او هغه خلک چې د همجنس پرستۍ ملاتړ کوي په دې فکر کې دي چې د پیډوفیلیا قانوني کول د یوې شپې او ورځ کار نه دی، بلکې دا یو رقابت دی چې لوړ عزم ورته پکار دی او
او دا د امریکایي یو سیاستوال آلین لخوا تایید شو، څنګه چې آلین دا فکر کوي چې پیډوفیلیا حرکت به د همجنس پرستو خلکو د حلګو په توګه وګڼي او د هغوی لاره به تعقیب کړي چې مساوي چلن ورسره وشي په ټولنه کې، لکه څنګه چې همجنس پرستو د برابرۍ حق ترلاسه کړ. د رواني ډاکټرانو پیډوفیلیا په دویم ځل تعریف کړه، څنګه چې څو کاله مخکې همجنس پرستي بیا تعریف کړې وه. که پیډوفیلیا نورمال حالت راوستل غواړي نو په ټولنه کې کومې ستونزې او محدودیتونه له منځه وړل دي. خپلو اوریدونکو ته په ښکاره او عام ډول باندې دا محدودیتونه په پراخه کچه د خبرو اترو له لارې که منفي وي او که مثبت لرې کول غواړي. او په دویمه مرحله کې د هغو مظلومو ماشومانو چې ورسره زیاتی کېږي دا منفي وصف لرې کول دي، تر دې پورې چې د نورمال او د خپلې خوښې حال ته راورسیږي او دا ورته ثابته شي چې پیډوفیل یو طبیعي کار دی او دا کیسه قانوني کړي او دا ذهنیت ورکړل شي که دا قانوني نشو نو دا به وروستیوالی، ظلم، پرمختګ او د ازادۍ په مخ کې خنډ وي. د احتمالي ټکر رامنځته کېدل. لومړی مرحله چې په کوم مخکې شول، پیډوفیل او د هغو مدافعینو لپاره اوږد مهال ثابت نشول چې به دا خلکو سره په کال 2001 کې په دې اړه په پراخه کچه خبرې کېدي او وشوي. نو په دې نتیجه کې خلکو پیډوفیلیا فوراً وغندله او دا یې ذهني مریض وګڼل او وویل په دې باندې د بحث کولو هیڅ ضرورت نشته. کله چې د طب محصلې مرجم هاین د ټیډکس د پلیټفارم یا سټیج نه د پیډوفیل په اړه وینا وکړه نو دا له ډېرو او توندو نیوکو سره مخ شوه، تر دې پورې چې د ټیډکس ادارې بخښنه وغوښتله او دا ویډیو یې له یوټیوب نه هم حذف کړه. له بل پلوه بي بي سي پیډوفیل په باره کې یو مقاله د دې عنوان باندې خپره کړه چې پیډوفیل کومک ته ضرورت لري. نه په هغوی باندې انتقاد کول په دې ذریعه باندې دا وښودله چې پیډوفیل ذهني مریضي ده او د دې درمل نه پکار ده، په ټولنه کې د دې منلو ته ضرورت نشته. او د مقالې په آخر کې د یو پیډوفیل تجربه ذکر کړې، وایي د درملنې نه وروسته د هغه دلچسپي یا رجحان په ماشومانو کې ختم شوی دی او اوس له خپل مېرمنې سره خوشحاله ژوند کوي. او همداسې سی بی این خبري شبکه د خلکو تبصرې خپاره کړل کوم خلک چې وایي پیډوفیل د یو طبیعي کار نه دی. په دې کې د ذهني مریضانو یو مشهور ډاکټر لنډمنټل وایي چې پیډوفیل یو ذهني مریضي ده او امریکایي مشهور ډاکټر ډینیل ایمن په خپله وینا کې زیاتوي چې پیډوفیل د نورو وګړو په نسبت مختلف دماغ لري. که موږ د هغوی دماغ سکین کړو نو د دوی دماغ د خلکو په شان وي څوک چې OCD لري او OCD یو رواني ناروغي ده چې د ناغوښتل شوي فکرونو یا احساساتو جنون یا د یو څه کولو او یا هم د بار بار کولو مجبوریت لامل کیږي. په هر صورت آیا په دې باندې موږ کولی شو چې پیډوفیلیا او د هغو خلکو چې د پیډوفیلیا ته کار کوي مخنیوی وکړو؟ هغوی قربانیان دي نه مجرمین. راځئ چې مخکني ټکي روښانه کړو. تاسو په دې پوه شوي یاست هغه ګامونه چې پیډوفیل د خپل پیژندلو لپاره استعمالوي هغه به مختلفو مرحلو کې وي، له یوه مرحلې نه به حرکت کوي بلې ته، لیکن حقیقت موږ ته بل څه وایي. د لومړۍ مرحله کې د ټولنیزو محدودیتونو لرې کول دی او په کافي اندازه سره کامیاب شوي دي تر څو د خلکو دا ذهنیت جوړ کړي چې پیډوفیل یو طبیعي جنسي رجحان دی او دوی په دې باندې هم کار کوي چې خلکو ته د پیډوفیل داسې نمونه روښانه کړي چې په هغه کې د پیډوفیل منفي فکر ختم کړي. لکه وایس مجلې داسې یوه عجیبه مقاله خپره کړه چې د ماشومانو له تاوتریخوالي د ساتنې مثال ورکړل شوی و. مقالې کې لیکل شوي دي چې پیډوفیل باید د شرم احساس ونه کړي او موږ په خلکو باندې څنګه پوه شو چې هغوی سره موږ خبرې ونه کړو. نیویارک ټایمز هم پیډوفیل ناروغي ده جرم نه دی په دې عنوان باندې مقاله نشر کړه چې پیډوفیلیا یو طبیعي کار دی، دا د کوم شخص په انتخاب پورې اړه نه لري او په دې وروستو څېړنو کې د ثابته شوې ده چې ماشومانو پر وړاندې جنسي رغبت په چاپیریال کې د فعال بیولوژیک فاکټورونه لامل دي. وروستني ساینس څېړنو دا لامل شوې ده چې موږ یې ژغورلی یو. د کاناډا د یوه څېړونکي جیمز کینټر او بل پال پیډروف له خوا تایید شوې ده او په سپرینګو نامه ویبپاڼه کې مقاله نشر کړې ده. په هغه کې دا یادونه شوې ده چې تر اوسه داسې کوم شواهد نشته چې پیډوفیل د بیرته عادي حالت ته راګرځېدلی وي خپله خوښه وي او که د درملنې سره. نو له دې وجې دوی وایي چې پیډوفیل یو جنټیک مسله ده نه د انتخاب او دا دوی دا فکر نور هم تقویه کوي. سربیره پر دې ټول پیډوفیل ذهني ناروغان نه دي. تر عنوان لاندې یوه مقاله خپره کړه
چې په دې مقاله کې دا لیکل شوي دي چې په ماشومانو کې جنسي دلچسپي لرونکو خلکو ټول حالت یې نورمال وي. او د دې دا مطلب شو چې پیډوفیلیا د ذهني امراضو له لیست څخه په مکمله توګه حذف کړل شي. د نیویارک پوهنتون کې د فلسفې پروفیسر سټیفن کرشنر دغه مسله په خپل کتاب پیډوفیلیا او پیډوفیشیل انالیسیس مکمل یو فصل کې بحث کړی دی. د هغه کسانو دفاع کړې چې په ماشومانو جنسي رغبت لري او داسې خلک یې عادي کسان یاد کړي او هیڅ قسم ذهني مریضي نه لري. په هر صورت انډروګیګن په نوم باندې یو پیډوفیل بلاګر دی او په خپل بلاګ کې احصایه په دې عنوان هو زموږ دا ډول به ومنل شي او د ټولنې لخوا هغه پیډوفیل ومنل شي کوم چې مجرم نه دي باندې نشر کړی ده. په دې کې د هغه نړیوالو ورځپاڼو مثبت مقالې چې پیډوفیل باندې لیکل شوي دي شامل دي. هغه دا لیکلي دي چې په 2010 کال کې یوه مقاله لیکل شوې وه. په 2012 کال کې د مقالو شمیر زیات شوی و او 7 مقالو ته رسېدلی و. په 2014 او 2015 کال په منځ کې 15 مثبت مقالې لیکل شوي. تر دې پورې چې په کال 2014 کې د دې مقالو شمیر 14 ته ورسېد. د پیډوفیل د منلو پرمختګ د برېښنایي سازمان ورچیوس پیډوفیل د هڅو له امله ده چې دا په 2011 کال کې رامنځته شوه تر څو په ټولنه کې د پیډوفیل په نورمال ډول ومنل شي. در د اوسني حالت او 40 کاله مخکې حالات همدا سازمان او په دنیا کې هم دې ته ورته سازمانونو لخوا تایید شوې ده. په 80 کلونو کې تقریبا 40 پیډوفیلیا مرکزونه وتړل شو په ډنمارک، نوری، ایټالیا، استرالیا، فرانس او بلجیم، جرمني کې. مګر نن ورځ کې دوی په ورځپاڼو ته مقالې لیکي او بعضو پلیټفارمونو کې ځان ښکاره کوي. یو الماني د قانون پروفیسر ایډورډ برینګرسما چې ماشوم باندې د جنسي زیاتی په جرم کې نیول شوی و مقاله خپره کړه چې عنوان یې دی مینه لرونکي هلکان. د بالغانو او د ماشومانو ترمنځ د جنسي اړیکو مطالعه. آیا تاسو تر اوسه پورې د دوی د هڅو پرمختګ لار تعقیب کړئ؟ تاسو باید په دې باره کې ځان خبر کړئ. ماشومانو आवाज. موږ اوس په وروستي پړاو کې قرار لرو. د دې کار ونمولو وروسته په ټولنه کې هغه کارونه نه منل کیږي. د نورمال حالت راوستل نه وروسته د هغوی د حقوقو غوښتنه ده. په دې پړاو کې پیډوفیل غواړي چې دا 3 هدفونه حاصل کړي. اول، د عمر رضایت ختمول چې د عمر قانوني حد دی چې بل کس سره جنسي اړیکه ولري. دویم، پیډوفیلیا د نړیوالو روغتیایي سازمانونو د لارښوونو څخه حذف کول. دریم، د ماشوم او بالغ په منځ کې اړیکې قانوني کول د هغو لپاره چې د اړیکې خوښوي. که غواړي چې خپل غوښتنو لاسته راوړنې ډېرې غوښتنو او اشخاصو په حقیقي زندګي او انټرنیټ باندې فعال دي، ساینسي مقالې او څېړنې چې پیډوفیلیا ته ګټه رسوي ورته ورسوي او هغوی په ویبپاڼو کې خپاره کړي تر څو په نړۍ کې د پیډوفیلیا حالت نور لوړ کړي. په دې پاڼو کې سپیک آؤٹ فار بوایز، بوای وایکی، بوای لینکس، IPCE او ټولو نه اوله مقامه کې د نامبالا سازمان دی چې په دنیا کې پیډوفیلیا د حقوقو دفاع لپاره مشهور سازمان دی چې ځان سره دا پیغام لري چې د پیډوفیلیا اړیکو ملاتړ کول چې د دواړو لخوا پر رضایت باندې ولاړ وي چې هلکان او نجونې ځواکمن کړي او دوی ته د جنسي ملګري غوره کول لپاره د انتخاب ازادي ورکړل شي. په دې تعقیب کې دا سازمان غواړي چې د عمر رضانیت ترمیم کړي او دا 10 کلن مقرر شي ځکه دوی دا دعوه کوي چې د عمر کې انسان دا توان لري چې د جنسي چلن غوره کړي او دوی دا ادعا د ساینسي څېړنو له مخې کوي. د دې پرله پسې ګامونه دا ښکاري چې په غربي نړۍ کې د پیډوفیلیا میلمه زموږ شاوخوا کې ګرځي. که همدې رفتار سره په پیډوفیلیا کار کیږي، موږ به د دې شاهدان شو چې سپینه ماڼۍ به د واده کولو یو نوی قانون جوړ کړي چې په دې سره به بالغ سړی وتوانیږي چې هغه د خپل ژوند مینې سره واده وکړي، څوک چې د ټولګیو ترمنځ نور ماشومانو سره لوبې کوي. په دې نړۍ کې چې همجنس پرستي طبیعي عمل په توګه وده ورکوي چې هغه د زناورو عمل ګڼل کېږي، د دوی په فکر په دې کې د تعجب خبره نشته چې پیډوفیل او نور منحرف شوي کارونو ته په دې بهانه وده ورکوي چې د عمل بیزوګانو کې عادي ګڼل کېږي، ځکه د ارتقایي نظریه په مطابق دغه بیزوګانې انسانانو سره جنټیکي مشابهت لري.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون